السلام علیکم بیا هم ښه راغلاست. هیله لرم چې ټول به روغ جوړ او د ساه جامې به مو په تن وي. په تېر کلاس کې موږ تاسې پر اف الف او ایلز سټیټمنټ باندې بحث وکړی. اوس په دغه کلاس کې موږ تاسې پر nested if باندې بحث کوو. You can have if statement inside if statement. موږ تاسې ځینې وخت یا کله کله په خپل پروګرام کې داسې یو حالت ته ځو چې هلته موږ تاسې یو if statement د بل if statement په داخل کې کار کوو یا استفاده کوو، نو دغه ته nested if وایي. یعنې که چیرې موږ د یوه if statement په بلاک کې بل if statement ولیکو، دا سو nested if. You can have if statement inside if statement. This is called nested if statement. اوس عملی شکل ته راځو. عملی مثال ته که زه وګورم دلته A B C درې وریبلونه ما ډیکلیر کړي دي او دا درې وریبلونه مې اساین کړي دي، یعنې درې وریبلو ته ما A ته 50 B ته 60 او C ته هم 10 دا والیوګانې ما اساین کړي دي درې وریبلو. څنګه موږ کولی سو nested if وکاروو؟ نو د nested if د کارولو لپاره موږ راځو دغه درې وریبلو کې تر ټولو غټه والیو پیدا کوو چې د دغه وریبلو غټه والیو چې شته. نو موږ راځو د if کیورډ استفاده کوو. if که A چیرې غټه سوه له B څخه، نو د if statement بلاک ته راځو، ایډنټیشن کاروو. بیا if استفاده کوو. if که چیرې A غټه سوه له C څخه، موږ ته پرنټ که print A is the biggest value. که چیرې زموږ تاسې A له B څخه غټه سوه if statement په کار کې، بیا په هغه کې یو بل if statement موږ وایي که چیرې A له C څخه غټه سوه، نو print که A is the biggest value، یعنې زموږ تاسې A غټه ده. په هغه صورت کې په else کې که چیرې دا شرط غلط سو، نو د else بلاک رن که print C is the biggest value، چې دا یو if statement زموږ تاسې یو if بلاک ختم سو. اوس راځو له همدغه وروسته بیرته د لومړني if بلاک ته. لومړنی if دغه if بلاک تر دې ځایه پورې و، یعنې دغه سټیټمنټ په دغه if بلاک پورې وصل دی او دغه if بلاک د دغه if بلاک په داخل کې وجود لري. بیا موږ تاسې الف کاروو. که چیرې زموږ تاسې B غټه سوه له A څخه، که چیرې دغه لومړی شرط که A غټه سوه له B څخه دا صحیح نیسي، یعنې دا شرط صدق ونه کړي، نو راځي دوهم شرط چې کوي. په دوهم شرط کې بیا موږ تاسې یو nested if لرو. که چیرې B غټه سوه له C څخه، نو موږ تاسې پرنټ که B is the biggest value. په else کې بیا ورته وایو C is the biggest value. دا د if بلاک دی. دغه if statement په خپل ځان کې یو بل if statement لري چې دې ته موږ تاسې nested if وایو. دا د elif بلاک دی او دا هم په ځان کې یو nested if statement لري چې دا و د nested if د استعمال غځای طریقه. څنګه کولی سو nested if وکاروو؟ نو موږ تاسې که غواړو د درو والیوګانو، څلورو والیوګانو، پنځو والیوګانو ترمنځ د دوی ترمنځ غټه والیو پیدا کړو، موږ تاسې بیا د nested if څخه استفاده کوو. که چیرې داسې نه وي، موږ تاسې صرف دوه وریبله لرو او د هغو ترمنځ غټ والیو پیدا کوو، نو موږ تاسې بیا د nested if څخه استفاده نه کوو، یوازې د if څخه استفاده کوو. که چیرې زه دا پروګرام رن کړمه B is the biggest value، که چیرې موږ راسو وګورو رښتیا هم B 60 ده، نو B زموږ تاسې غټه والیو ده. که چیرې زه C دا ځلې غټه کړم C 90 سو، نو که چیرې پروګرام رن کړو C is the biggest value. که موږ تاسې وګورو رښتیا هم C غټه ده. که چیرې زه A غټه کړم یعنې د A والیو اضافه کړم، دا ځل به موږ ته A is the biggest value. ځکه دلته لومړی شرط موږ ته وایي که چیرې A غټه سوه له B څخه، بیا راځو د دغه شرط په بلاک ته بیا بل شرط موږ ډیکلیر کړی nested if که A غټه سوه له C څخه، نو رښتیا هم C غټه ده، A غټه ده. که دا ونه سو، نو موږ وایي C غټه ده. او که چیرې بیا B د A سره موږ ګورو، که دغه شرط که سره غلط ثابت سي، نو دوهم شرط ګوري. دوهم شرط ته موږ تاسې راځو که B غټه سوه له C څخه او که B غټه سوه له A څخه، او په دغه شرط په داخل کې موږ بل if statement لرو که B غټه سوه له C څخه، نو B is the biggest value، otherwise C is the biggest value. چې دا اوس موږ تاسې د if statement هغه د nested if statement کارول. تاسې جپو تاک هم د if په واسطه پیدا کولی سو چې C موډیلو یعنې که C موږ تاسې پر دوه وویشو او دا اگزکټلی باقی مانده له صفر سره مساوي وي، C موډیلو موږ ته باقی مانده ښیي.
نو موږ تاسې که چیرې موږ تاسې راسو د سی والیو که موږ وګورو سی 90 ته که دای پر دوه وویشو او باقي مانده اکزاکټلي مساوي سي له صفر سره، نو موږ وایو ایلس فالټ کې موږ پرنټ کوو فونټ. که چیرې زه دا پروګرام ران کړم، که وګورو دلته موږ تاسې ایرر لرو، یو کوټیشن دی لګولی، اوس صحیح سو. که چیرې A is the biggest value، دا خو دا لومړی nested if موږ ته راسو او دی موږ ته وایي په دا دوم شرط کې که چیرې صفر دوه ویشو اګزاکټ مساوي چې پاکې د صفر سره A1 رښتیا هم نوي چې دی دا یو جفت عدد دی. که چیرې زه دا یو اویا کړم نو دا به موږ ته وایي odd، ځکه یو اویا یو پاک عدد دی. د هغه وروسته موږ تاسې پاس سټیټمنټ کاروو. پاس سټیټمنټ څنګه کاریږي، ولې کاروو، د څه لپاره؟ if statement cannot be empty, but if you for some reason have an if statement with the no content, put in the pause statement to avoid getting an error. pause statement موږ هغه وخت کاروو، دا په functions کې هم کاروو، موږ تاسې په loops کې هم کاروو. ځینې وخت موږ تاسې وایي که موږ تاسې وکړو if statement بلاک چې دی دا به empty نه وي، یعنې خامخا به د یو کنټنټ ولري، یو میسج باید موږ ته ولري، ځکه که یو شرط موږ تاسې څېړو دغه شرط په اساس باید موږ ته یو میسج پرنټ سي. نو د اف سټیټمنټ موږ نسو کولی چې د اف سټیټمنټ بلاک امپټي وي یا خالي وي، هیڅ کنټنټ ونه لري. نو په هغه صورت کې که موږ غواړو چې موږ اف سټیټمنټ کنټنټ ونه لري او موږ ته کوم ایرر رانه کړي، نو بیا موږ پاس سټیټمنټ کاروو یا پاس کیورډ کاروو. که چیرې وګورو اف بیک غاټه سوله ا څخه پاس، که چیرې دا پروګرام ران کړم هیڅ ایرر ماته نه راکوي excepted and identification errors دی، ځکه دلته د اف سټیټمنټ کوم میسج نه لري، نو ځکه ایرر ورکوي. که موږ غواړو چې همیشه زموږ اف سټیټمنټ یو میسج ونه لري یا موږ غواړو چې دا امپټي وي یعنې خالي وي، نو موږ تاسې د پاس کیورډ څخه استفاده. که چیرې زه دا پروګرام رن کړم که وګورو موږ ته هیڅ ایرر نه راکوي. دا و د نیسټډ اف هغه کار یا د نیسټډ اف هغه استعمال.